حسین صاحب زلان صاحب د زلان صاحب سره ډاکټر صاحب اشرف غنی د افغانستان د بقا خبره کوي. نو د یو هیواد بقا یعنی دلته د حکومت د بقا خبره نه ده، د افغانستان د بقا خبره کوي. نو د حکومت د ملت او د مملکت د بقا خبره چې کیږي د خدا نه خواسته خدا نه خواسته د تجزیه احتمال باندې خبره کیږي. د تجزیه بس د ډیرې مودې نه روان دی او یوازې افغانستان خبره نه ده، دلته د ټولې منطقې ده، د منځنۍ ختیځ نه نیولې تر منځنۍ آسیا پورې دغه بحث روان دی چې امریکا غواړي دغه یو نوی جغرافیې جوړښت دلته جوړ کړي. نو زه بیا هم هغه سوال غواړم تکرار کړم چې کوم تحرکات چې په منځنۍ ختیځ کې وشول د عربو د پسرلي په نوم باندې او نتایج یې دغه شول، د عراق جګړه، د سوریې جګړه او بالاخره کوم وضعیت چې هلته دی، نو هغه هم د همدغې لوبې برخه ده چې دغه ټوله منطقه کې جغرافیه باید بدلون ومومي. زه خو فکر کوم چې افغانستان کې یو څه تېروتنې د ابتدا نه وشوې. کله چې طالبانو حکومت سقوط وکړ په افغانستان کې ضروري خبر ده چې دلته ملت سازي شوې وای، متاسفانه ملت سازي ونه شوه. دلته ضرورت دې خبرې و چې د خلکو په زړونو باندې نظام وچلول شي، حکومت وچلول شي. متاسفانه دلته د ټوپک د شپېلۍ په زور باندې دغه کار وشو. دلته خلکو کار، ژوند، روزګار دې ته لیوالتیا درلوده. تاسو ولیدل چې په د طالبان د سقوط نه وروسته تر 5 کالو پورې د افغانستان په یو ولایت کې د طالبان نظامي تحرکات نه وو او خلک دې ته منتظر وو. خلک دې ته منتظر وو چې د هغې دپاره د کار زمینه برابره شي، د هغې پاره ژوند او زندگی برابره شي. هر چا دا غوښتل چې د هغې د اولاد آینده د روښانه وي. خو همدغې نظام د کرزي صاحب نه راواخله، بیا په ډاکټر صاحب اشرف غنی باندې د دې ملت سره دښمني وکړه. هغه خلک، هغه منفور خلک، هغه اقلیتونه یې په خلکو باندې حاکم کړل چې هغې عقدهیي برخوردونه وکړل د خلکو سره. زه د اروزګان دیوالی نوم یم نه اخلم، خو زه یو وخت په اروزګان کوم. په اروزګان کې د طالبانو په ساحه کې ومه، د سپینګیرو خلکو سره مې خبرې وکړې. هغې وویل چې موږ نه پخوا طالبانو او نه اوس طالبان یو، خو موږ د فلانکي خان سره قومي مشکل لرو. شاین صاحب دغه تاسو څه ویوي دا ټول درست دي، خو دا خو به هغه وخت ورته سه و اشتباه وي چې اراده ده نه وي، خو سه و اشتباه وشي. کله چې موږ د جغرافیایي بدلون او د خدای نه خواسته د منطقې د تجزیه خبره کوو، نو بیا خو دا ټول شي نه قصد نه مدید پر کیږي چې لاړ شي دا منطقه دغه سه بحران خواته. یو خبر ځواک سم محترم چې افغانان دلته په هر ټایټل باندې واخلې، په هر عنوان باندې واخلې، د خپل واک خلق نه دي. کدلته جغرافیایي بدلون راځي، کدلته سیاسي تحول راځي، کدلته اجتماعي دغه کړې ماتيږي، دا ټول د بلچا په دې کې لاس ته او د بلچا په هغه باندې تاثیر گذاري ده او د بلچا سرمایه گذاري ده. په موتا باندې کله کی په موتا باندې متاسفانه ایمال ته مشکل شې دي. د ماول ته واک د بلچا په لاس کې دي. کله چې یو استعمار په یو ملک حاکمیت کوي، د هغه لپاره اقلیت خائن او اکثریت جاهل د دواړه په افغانستان کې موجود دي. د موږزن خلک او روه دي ملت سره خیانت وکړو، په دې ملت باندې هغه اقلیتونه وټپل چې هغه تجربه شو، لکه مستقصب چې فرمایل هغه تجربه شو په دې افغانستان کې، هغه ته بیا د واقعي هغه ته پلاس کې ورکو. ولې د نور ملت کې څوک نو په دې نور ملت کې کډرونه نو، په دې نور ملت کې عالم خلق نو، ولې هغه صحنه تر نه وصل؟ خب کله چې ته په دې باندې پویږي چې جنگ په افغانستان کې د تروریزم په خلاف نه دی، د افغانانو په کورو کې جنگ دی، ته ول دې مخنیوي نه کوي. چغه وای چې دا جنگ د تروریزم خلاف نه دی، دا د افغانانو خلاف دی. دا خبر ولې په بینالمللي محافلو کې نه مطرح کوي؟ ولې د ناتو نه په مخ وکړي کړي سب د خبره کوم؟ ولې مطرح کول نور سره کوي؟ مطرح کول جدي مطرح کول په افغانانو دی غوښتل مطرح کوي. افغانانو باندې په افغانانو باندې متاسفانه قیادتونه بل چرته ټاکلی وو، نو ځکه د دې خلکو په ملت باندې باور نه وو او د ملت په دې باندې باور نه وو. دا مثلا هم دغه سي ملت هم جوته او ښکارا و چې دا خلک د بل چا په واکې دي، نو څه کیږي په موږ باندې هغه د بل چا خوانه. مصدق صاحب د افغانستان جمهور رئیس ډیره غټه خبره کوي، د افغانستان د بقا خبره کوي چې کله چې ونه شنو افغانستان بقا په خطر کې ده.
د افغانستان د جمهور رئیس په توګه د دنه د دغلاره نه معرفي کوي چې باید څنګه وشي او د هغې دپاره پروګرام څه نه وړاندې کوي چې څنګه د دغې خطر مخه ونیول شي. زه فکر کوم د بقا خبره چې کوي په هغه کوټیشن که زما په یاد وي داسې ویل چې که طالبانو سره کومې نتیجې ته ونه رسېږو په 2014 کې د افغانستان د بقا خطر شته. زه فکر کوم چې شاید دا خبره صحیح نه وي که طالبان راشي او افغانستان ونیسي د طالبانو لومړی ځل اولین شی چې په تاریخ کې په ډېر هېڅکله به هېر نه شي هغه دا و چې د ګوندونو غوښتو چې افغانستان تقسیم کړي او دې ته دوی تیار شوي وو. طالبان راغلل او داخل ټول په سوړو ننوتل شپږ کاله یو هم نه و تر څو چې بیا امریکایان راغلل بېرته یې راوستل. اوس طالبان نه دي او نه طالبان هغسې د راتګ امکان شته دی لکه څنګه چې په هغه اول وخت کې راغلل. کنه چې ټول افغانستان اوس خو داعش ورسره دی طالبان ډلې دي تقسیم دي او د هغه په خوا کې مخکې مور باندې بحث وکړو چې احمد ضیا مسعود خلکو ته وویل چې ځان جنگ ته آماده کړي که نه نو په دغسې وضعیت کې خو بیا هغه لیکن د رئیس جمهور په توګه ته دا خبره کوي چې دغسې خطر شته دی او حل لاره که طالبانو سره سوله ونه شي نو په دغه ډېر لږ وخت کې خو طالبان سره سوله کېږي نو هغه خو نخو تسیا د سوله خبره خو اوس هغسې شوې ده نو دا خبره کوي نو بیا خو مکلفیت یې ده چې د مخنیوي اقدام وکړي او څه ووایي که نه. د ده ویاند تېره ورځ وویل چې رئیس جمهور دقیقه په دقیقه د صلح خبرې تعقیبوي او د جنگ له وضع نه ځان باخبره ساتي نو د ده هغه به دا وي چې دغه بقا دپاره خطر چې ده زه د ده دپاره هره دقیقه متوجه یم او که هر خبره خطر ته راورسېدل نو بیا لاړ شم کوم خو اقدام څه دی یعنی مخنیوی د پاره څه وکي اوس اول خو یعنی سوله کومه ده سوله کومه ده کاشکې سوله خو بیا افغانستان بقام پکې دا ورز پکې دي که سوله ای دا ټول خطرونه نشته دی بیا ارز افغانستان بقام پکې ده او وحدت هم پکې درس دی لیکن سوله کومه ده چې موږ د هغې په تمه شو. درسته ده چې 8 کاله دلته جنګونه او نارامۍ او دغه شان تیر شوي دي او دا په دا څو میاشتو کې دا ټول نه حل کېږي. همدې کبل هم طالبانو ویلي دي چې د دوی خبرې به د حکومت سره د حکومت کې د برخه اخیستو لپاره شپږ میاشتې وروسته شروع شي نو د نن نه تر شپږ میاشتې وروسته پورې شاید افغانستان وضع نور هم ډېر تغییر وکړي او ما خو مخکې هم وویل که نه چې مونږ دوی ته رایې ورکړې مونږ تاسو ټولو دوی ته رایې ورکړې چې د 5 کلو لپاره دوی حکومت وکړي اوس که مونږ فکر کوو چې د دوی په عوض باید یو بل څوک راشي دا به څنګه راځي دا به په قانوني صورت سره راځي او که په غیر قانوني صورت سره به راځي. قانوني صورت خو دا ده چې یا به لویه جرګه راځي او یا به انتخابات کیږي. د دې دواړو لارې خو تر اوسه پورې خلاصه نه ښکاري نو غیر قانوني لارې دا ده چې دا به یو کودتا کیږي یا به یو بله خبره کیږي چې هغه هم داسې امکان نه لیدل کیږي نو بدیل ډېر مشکل ده چې همدا اوس سړی ووایي چې ها دلته خو خبره ډېره خرابه ده نو بدیل څه شی ده؟ صحیح ځلان صاحب بدیل څه شی دی؟ مخکې تاسو مخکې مستاق صاحب لکه چې ریاست شورا او نور دغه ډلې وښودلې لیکن که د ډلو د بحث نه تیر شو بدیل حل لاره د بدیل دپاره لویه جرګه نه شي کېدلی کومه لویه جرګه چې دی ډاکټر صاحب عبدالله او اشرف غني د اساسي قانون لویه جرګه چې په هغې کې نظام تغییر وخوري وو د دې دا توافق قانوني بڼه پیدا کړي او عملي شي نو هغه خو کیدونکی نه دی خپل امریکا هم وایي چې دا کیدونکی نه دی نو بله لاره څه ده آیا همدغسې سرنوشت ته لکه څنګه چې دوی پیشبیني کوي چې سقوط دی هغې ته منتظر پاتې کېدل او که نه نورې لارې مثلا د عنعنوي لویې جرګې راغوښتل تر څو یو حل لاره راوباسي؟ نه زه غواړم یو بله فرضیه وړاندې کړم. یو دقیقې لپاره راځي فرض کړو چې خدای مکړه ډاکټر صاحب غني وفات شي او د ده په ځای باندې دوستم راغی تاسې فکر کوئ چې بیا به هم دغه د سیاسیون دغه ټیکهداران دي د حکومت هغې به دوستم پرېږدي د اساسي قانون له مخې نهسې درې میاشتې ته ادامه ورکړه او بدیل نشته او ترې بیا 4 کاله حکومت پرکړه؟ نه.
نه پریږدي. هلته بیا دی بدیل ځکه را پیدا کوي چې هلته خدای خپله د ده سیاسي ژوند او د ده په مقابل کې چې کوم رقیب ده هغه هلته په ټکر کې لوږي، دی بدستي ولې حل لاره پیدا کوي. بدیل به هغه وخت پیدا کېږي وایسینې خوري وایسینه ځي خو په شا به دې کوم سینې خوري نو زه څه در سره وکړم. بدیل به هغه وخت پیدا کېږي چې د اوسني چارواکو کې لږ وجداني بیدارتیا ویښتیا دا پکې را پیدا شي، په دې ولس باندې په دې وطن باندې په دې په دې خاوره باندې دی رحم وکړي. ملي اردو عسکر په ډنډې شهاب او ډنډې غوري کې ماسره ده ویډیو خپره کړې ده، تاسو به ویډیو کتلی کنځلې ورته کوي وای دلته بنګنې تیاری راځي موږ نه پوهېږو، موږ شپېته نفره ماسره نه پوهېږو چې څه وکړو، دلته هېڅ شی نشته، کومک نه را رسېږي. په سنګین ولسوالۍ کې د سنګین د ولسوالۍ قومندان دی امني هغه ویډیو ډکه کړله خبره کړله وای قومندان دی امنی دی ولایت اولی صاحب 200 تابوتونه او قبرونه وکنده چې موږ 200 نفر وژل کیږو او پکې خښ هیڅ یې په ونګر اوسې دا څه کیسه روانه ده. اقتصادي سقوط، ټولنی سقوط، په اخلاقي لحاظ باندې د ټولنې لوېدا، په سیمه کې د موږ ترنګلی حالت، په بمونو باندې د افغانانو کېنول، د ماشومانو په پرې کول، په دې ټولو باندې د خلکو سر ونه ګراو. نو دی اوس د دې وطن نه دی څه غواړي، ده سره کومه معجزه ده؟ دی خو پیغمبر نه ده. کومه معجزه ده چې دی په راتلونکو درې کلونو کې وکړي او د افغانستان وضعیت به دی بدل کړي؟ نو چې تر څو دا ویښتیا رانه شي که ته ورته لویه جرګه راوغواړي، ته ورته ټاکنې وکړي، خو موږ خو ټاکنې وکړې، دوی پکې راغله، بیا ته ټاکنې وکړه، بیا به دا راځي. نو لومړنی کار دا ده چې موږ باید سیاسي وجدانونه چې دا اوس په موږ باندې حاکم دي دا را بیداره کړو. یو دویم، ولس نور ذاتي ته ولس نور تم کېدای نه شي، ولس نور انتظار نه لري. بدرول خو هغه وخت کې چې څوک ویده وي پوی نه وي نه پوی وي، مخکې موږ باسو کو چې د ارڅ خو په پوی کې کیږي، نو چې پوی کې کیږي نو ته څنګه ویخې؟ نو بیا ویخول او بدرول الله الله رضا او کنه تغییر نه یوازې زه دی نه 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 بدرول په دې معنی نه دي چې بدرول د دوی د وسنۍ معاملې دوام لپاره، بدرول باید د دې لپاره سیسی دی بدن د پریږدي، بیدارول باید د لپاره سیسې دی باید حکومت تغییر کی، بیدارول د لپاره باید سیسې دی د نظام پای دی باید ټینګ کی. یو دویم دا ده چې د افغان حکومت د مخالفینو په توګه باندې د اسلامي او د طالبانو وجود د مخالفت په توګه باندې دا نور نه ولس غملای شي، نه نړۍ غملای شي، او نه د حکومت غملای شي، نه په جګړه کې غملای شي، نه په ټولنیزو اخلاقو کې غملای شي، او نه هم د سیمې په سیاست کې غملای شي. دوی ته 100% لازم او ملزوم دا خبره ده چې دوی باید د طالب او د حزب اسلامي لپاره د یو جوړجاړي حل لاره پیدا کړي او یو نوی حکومت او یو نوی نظام کې غي باید داخل کړی شي. موږ قطر ته سفر درلود، د همدې حکومت دی جوړخ نه ګڼ کسان پکې وو، هم د حکومت کسان پکې وو چې هغه نمائندګي د حکومت نه کوله، خو حکومت کې دندې درلودلې، هم د حکومت څخه بهر داسې کسانو چې هغه د وزیرانو او د والیانو په کچه باندې دندې اجرا کړې وې. د ټولو په یو خوله باندې درې خبرې د طالبانو تاییدولې او د دې بحث تاییدولې. لومړی داسې جګړه د حل لاره نه ده، موږ باید جګړې ته ادامه او جګړې ته باید موږ دلایل نور ونه لټو. زه په ډنډې غوري او ډنډې شهاب باندې باید توپونو ډزې وار نه کوم، څه کوي زه طالبان په شاته بوم، نو ته خو طالبان د امول سین نه شاته نه پورې وهې، خو ډنډې غوري ډنډې شهاب نه لاړل په یو بل ولایت په یو بل سیمه باندې نه وځي، خو شاته سیمه ده، هغه سیمه باندې تاریخ حکیمت لاندې ده. ته نو دا کوم منطق ته وایي چې تا ډنډې غوري او ډنډې شهاب نه د طالب په شاک او دا سیمه افغانستان ته حکیمت دی راوس؟ خو اردو جنې په شاکه کوی سنادت دي سقوط کوي، کوی سنادت په شاکه په سنگین کې جنگ وسی، سنگین په شاکه په شنوارو کې جګړه. زلان صاحب خبره اساسي هم دغه مکه مباسو کو چې دغه حکومت ډاکټر صاحب عبد الله او ډاکټر صاحب اشرف غنی د سرخم ډیزاین شوی د امدید لپاره ډیزاین شوی چې دغه وضعیت را منځ شي. بالکل. او خدانه خاصه افغانستان دوم دغه سي خواته لړ شي چې د جغرافي تقسیم او تدید د لپاره زمينه مساعد شي. نو که فرضي هم دغه سي بیا خو دینه توقع نه ده پکار، بیا نو حل لار چې پښتنه کوم هغه دا ده چې بغیر د دینه حل لار صدام ما دا توقع له دوی نه ده، یو سیاسي نه ده، سیاسي وزیران والیان پاتې شوی دي، حکومت نه بهر دي، دا اوس اپوزیشنونو ته زمينه برابر کړي، اپوزیشن رامنځته کوي، هغه پزان پسې ډلې ډلګې دي، ول ځان پسې تړلې دي، د قوم په نامه دي، ژبه په نامه، هغه باید لاس په کار شي. یو دویم پلوه کې د طالب د همدې حکومت او د سیاسيونو د افغانستان کې د اوس متنفذین دي دي او د حزب اسلامي ترمنځ یو جوړجاړي ته زمينه برابرول، هم په سیمه ییزه ډیپلوماسي هم په نړیواله
دریمه ډیره مهمه خبره هغه دی ولس بیداری ده د موږ چې رسنوي ترازی تاسو موږ تماش نه راکوي نه دی موټر تیل راکوي دا وخت خپل ځای کو دل ترازو خوندې لپاره راځو چې ولس ته کم از کم د ذهنیت ورکمه چې و ولس د وطن دی تا ده ګوري د نظام سي ده نه دی امان الله خان په وخت کې نظام امان الله خان ساتلی وو نه دی داود خان په وخت کې نظام داود خان ساتلی وو نه دی رباني په وخت کې داود خان رباني ساتلی وو او نه اوس نظام ډاکټر غنی ساتي دا نظام په دې هر بحران کې ولس ساتلی هر بحران کې ولس ټکیدلی ربړیدلی تکلیف یې باسلی زحمت یې باسلی بیرته ولس منسجم سوی دی او نظام یې رامنځته کړی یو ځلې بیا ولس ته باید دغه اوږه مونږ ورکړو په ولس کې چې کوم متنفظین دي قومي مشران دي سپینګیري دي مدني جوړښتونه دي واړه لوی سیاسي جوړښتونه دي دوی باید راتلونکی پسرلی د جنګ په نامه باندې باید تعبیر نه کړي دوی راتلونکی پسرلی د افغان وژنې لپاره باید دوی اسان چارې ونه اوسیږي چې د افغان دښمنانو ته په کور کې ځای ورکړي یا بمبار او تیاري ته زمینه برابره کړي یا لشکرکشۍ ته زمینه دا باید اوس نه منظم کړای شي منسجم کړای شي د لاریونونو په توګه د ناستو په توګه د شوراګانو په توګه د غونډو په توګه چې موږ همغه تاسو مخکې ورته اشاره کوله لویه جرګه ده نوې جرګه ده زه هیڅ د جرګې نوم نه ورکوم زور ته د ملي اجماع نوم ورکوم زور ته د ملت غوښتنې نوم ورکوم زور ته د ملت د فشار نوم ورکوم زه د ولس د نظام د ساتلو یو غږ ورته نوم ورکوم دا شی باید رامنځته شي او دا په دا هغه ترکیب ده منګ دا ځلې دې ته نور لمن نه لرو دې ته نور منګ هغه جاخور نه لرو چې منګ دې حکومت او د نظام مخالفین ولرو هغه مصالحانه فراتمن کې هر جوړښت کې باید ټول مصالحانه جوړښتونه او مخالفتونه لمن زلال شي او د ټول لپاره دې وي پراخ بنسټه حکومت او د نظام د رامنځته کولو لپاره زمينه برابر شي دا به وخت ونیسي دا برماني خبرې مګر دا امکان لري او دې امکان دې کم امکان لپاره باید موږ زیات کار وکړو درست زه غواړم دغه دوستان سره مطرح کړم ک نړیواله اراده یعنی د امریکا اراده د اسلام آباد اراده او په کابل کې د موجوده حکومت اراده اوم دغه خواته وی چې خدای نه خاصه افغانستان یو بد حالت خواته لاړ شي ملت به یو څه وکولی شي چې دغه اراده په مقابل کې ودرېږي او افغانستان ته نجات ورکړي لومړی خبر چې د افغانستان د تجزیه مسله ده افغانستان په کوم بنیاد باندې تجزیه کوي د ژبې په بنیاد ناممکنه ده په شمال کې پښتانه شته د مذهب په لحاظ باندې په افغانستان کې دغه دوه رایج مذاهب چې دي د افغانستان په اکثر ولایتو کې موجود دي د څنګه ټوټه کوي بنا ان دغه تغییر دغه جغرافیایي تغییر په افغانستان کې دا ناممکن دی او ملت بده دي بالکل ناممکن دی ک په طبي توګه دغه پیښه پر مخ لري شي لیکن کشاته استعماری توتیوی بیا لکه هند چې تدیش دغه ډیر څه کیږي په سوال سره وکالو کې نو شو په زر کالو کې نو شو لیکن په سلور کالو کې و شو هند چې کله تجزیه شو به خنه وړم هند چې کله تجزیه شو دا غینه هدف ته و چې د اسلام په نام باندې د روسیې په مقابل کې یو پټک واچول شي په 1940 کې کنه جنا محمد علي جنا چې د پاکستان د تجزیه مشري کوله هغه ته ګاندی ورته و چې راځه ګوره په دې ملک به یو نمونه یې نظام چلو تجزیه ته لمن مو هغه چې خپل د دین نه خبره سړی و هغه د اسلام په نام باندې پاکستان ټوټه کولو هدف دا و چې هغه ته شاته ما هدف دا چې اوس ملت څه کولی شي کنه په دغه دی بالکل کولی شي کداغه حکومت هم تر اوسه پورې وڅلوک د ناټو او لاس غیر ناټو ملکونو چې د افغانستان ملت رکوته او سجدی ته مجبور نشو کړی چې دوی ته وکړي نو دغه نظام د ډاکټر عبد الله نظام او د ډاکټر اشرف غنی نظام دا هم نشي مجبور ولې ان شاء الله ملت به د هر شومه اراده په مقابل کې د سپر غوندې ودری او د ټولې به باطلېږي ان شاء الله زه دغه نه هیڅ نو تشخیص نه شخص د وی خانه امستا حکومت او هم سیمایزه نړیوال قوتونه چې په افغانستان کې لګیا دي افغانستان یو بد خواته بیول وایي د افغانستان خلک په دې حالت کې دي چې افغانستان وژغورل شي زه فکر کوم چې د امریکایانو خصوصا د انګلیزانو د لری مودې پلان داده چې د عربو د اماراتو په شان افغانستان او پاکستان او د نور ملکونو هم درس تجزیه کی ټوټي ټوټي کی چې بیا دوی د قدرت ونه لري چې د لوی ملکونو په مقابل کې ودرېږي او هغه اقتصادي ارشې چې وي هغه دوی ته ورکوي لیکن بیا به دوی کوم مشکل ورسره ونه لري دا یو شای اما افغانان نن دا دومره کلونه چې دوی باندې د زحمتونه تیر شول او دا ملک تر اوسه پوری ساتلی ده زه فکر کوم چې دا
اته دیر شکاله که په هر ملک باندې تیر شوی وای دو وزه مکمل تغییر کړی و لیکن افغانان ملک هم ساتلی ده خپل منس کې روابط هم ساتلی دي او دومره بدبینی چې د مشران او د تنظیمونو په منس کې ده د عادي خلکو په منس کې نشته نو زه ګومان نه کوم چې دغه پلان د تجزیه چې همیشه هغه قواوی چې افغانستان ته راځي او دوی ناکامه کیږي بدون اخري خبره ده چې د افغانستان باید تجزیه شي دا تجزیه هیڅ امکان نه لري زه د شاهین صاحب سره بالکل موافق یم چې افغانان په هر ځای کې چې دي غوی د پاره د خپل ملک یو ځای ساتل د افغان هویت ډیر زیات اهمیت لري او د پاره دوی به اره مجادله وکړي زلن صاحب دلته یو بل خبره سره ګډوډ نشي اغه دا چې د ټول توتی هدف خو یوازې افغانستان نه دی چې کتځي یا بل څه نو افغانستان باندې کیږي د سیمه په سطح باندې لوبه ده نه د افغانستان په د ټول لوبه د خطر روانه چې افغانستان د سکی دلته چین سره رقابتونه دي روسیې سره رقابت ده نو کله ته زی بس پارت ته یو خاطر مونیسو نو دا لو واحد اقل په دغه حد کې خود چې افغانستان باید په وزیرستان بدل شي تر څو چې دغه جنگ او اور منځنۍ اسیا خواته لاړ شي غواړم ډیر کوچلي مثالونه د ترزی اور کوم د منګ نه ډیر منګ دته هټروجنس هوموجنس ټولنه وای منګ هوموجنس ټولنه نه یو د سې ټولنې سره سلفي صد هوموجنس دي لکه کوریا هغه ترزه کړي زه خو باید ترزه سم لکه المان هغه ترزه کړي زه خو باید ترزه سم دي ما خو ډیر غټ تفاوتونه دي المان یې ترزه کړي زه باید ترزه سم کله چې استعمار راځي قوا راځي بیا او د سیسر راځي بیا دغه سي دغه سي بے پامه او دغه سي پردیپاله خلک سي په حکومت باندې حکیمی ګوري د رژیم سکیورټي وای په سکیورټي مطالعاتو کې رژیم سکیورټي په افریقا کې دا ډیر غټ باسته د سومالیا خو د موږ نه به تر هغه هوموجنس ده د موږ نه به تر هغه تر ځای کړی ده کله چې موږ د خباس کو هته په دې سودان کې دا بس بالکل دی سوي او د مسلمان او غیر مسلمان نه ده په جوبا په دې سیمه کې وسه مسلمانان شته خو تم سوي شته نه دي تلو دی و ده د رژیم سکیورټي وای دی بس په سیاسي سیاسي امنیتي مطالعاتو کې رژیم سکیورټي کې وړ وړ جبهه وړ وړ جوړښتونه لکه تو محمد نور صاحب لکه دوستم صاحب لکه تورن صاحب اسماعیل خان دي دا رژیم دي دا یو رژیم دا یو کولای شي د نظام په وړاندې یو ستونزې را پیدا کی پر څو برامه سکی لکه دازیا مسعود دوی سکی دوی د خپل قومي ژبني سمتي تعصبات په اساس باندې کول شي جغرافي ځان ترامه سکی او دا کار کوي او دا کار په دا وس جریان لري په ملکونو کې دا کوریا مثال یو ځوندای مثال دی یو دویم داسې جګړه اقتصاد ته تاسو بلیدلی په جلال آباد کې د ملي اردو ملي پولیسو د تیلو د خرڅلاو ډیپو را پیدا شو په شواک په کابل ښار کې د تیلو پمپ تصویرونه پورته کړل چې پولیس راځي غلطه بوشکی کته کوي او تیل خرڅوي د افغانستان په څورلس کلنه جګړه کې تاسو یو جنرال ماته راوخی چې هغه پکې شهید شوی یو ډګروال راتراوخی یو جګړن راتراوخی چې هغه پکې شهید شوی د غریب زوی د فقیر زو هغه سي دوه میاشتې ټریننګ ترلاسه کړې په دین پیږي چې ضربت شې دا منفرد دس کم ده هغه غریبال تلاړ سي په سنگر کې په منفرد او په ضربه کې ځن ژوند لا سور کې دا ژوند سي لا سور کې د وزارت دفاع دی یو کس نه زغواړم دا خبره خپل ولسته کوټ کما هغه وایي سي د منګ دومره زیات تلفات په ساحه کې سي کمانډانان نه رپورټي ځکه سي بیا شوې با ته په د باندې قطه کېږي د غنه پیسې به نه سي پیدا کولې د مثال د پوسټ کې لس نه پر دي اته یو جلسوي د دوه راپور کوي ای دی اتو که سو یا شی با ته د میشتو میشتو کرونو کرونو دا راپور ما غد لس دفعه ورته د مړی نه راپورې نو تر دې هدا پرې سي تاسو سره درغلي موجوده درغلګر موجوده دا جګړه د غمر مافیایي سوي اقتصادي سوي نو بیا خطر دي جګړې نه باید ته ادامه ورکي درست یعنی دغه دواړه خطر چې خدای نه خسته افغانستان په وزیرستان باندې بدل شي تر څو بیا امنیتي او جنگ شمال خواته لاړ شي او خدای نه خسته د تجزیه خطر باید داسې خطر و نه ګڼو چې ممکن نه دی نه دا د یو ستر خطر په توګه افغانستان په جغرافیوي لحاظ باندې د تجزیه لپاره یو هیواد نه منګډي روته ماده سالنګ دې مات کته تجزیه
سالنګ سینمات کې ته ترجیح دا اته محمد نور سی تعلق و پرسه او ته ترجیح د اسماعیل خان ته لګ باروت ورکړل د ترجیح ایز ضرورت نه نشته. قومونه ژبه مذهبونه دا تهدیدیږي دا خاموشکیږي چې کله رهبری ملي رهبری نه موجوده موږ دا رهبری نه لرو او نړۍ دا اوس په دې یوشتمه پیړۍ کې نړۍ دا ثابته کړې ده دا اوس په عراق کې ترجیح ده په سوریه کې ترجیح ده عملی او یعنی باید د دې ونه کړو د خطر مو پیژنو باید د مخنیوي مخنیوي کوشش وکړو. یعنی صحیح خبره ده چې کوریا کې او کوریا تقسیم کړي ده خو کوریایان خو دا خبره نه ده منلې دوی خوښته دي چې سره یو ځای شي لکه چې المانان بل اخر سره یو ځای شول لکه چې اوس افغانان مون پښتانه بل شي وي دي مو قبول کړي ده خو موږ غواړو چې پښتانه سره د لار بر پښتانه سره یو ځای شي چې تایوان بل شي وي ده خو چین کله قبول کړي ده خوښته دي چې سره یو ځای شي نو امکانات شته اما قبول د خلکو مختنه نه خدا کورونه استعمال کوي. بله ډیر ډیر زیاته مننه کوم ده سلامت سي ګلان لزم کو تاسو نن مننه تر اوسه پورې موږ سره وي راتلونکي باس پورې خدا سپارم الله مو ملشه.